فيديوهات الكلوب شكلا ما غدا عوضات وشون عوضات عوضات وايت سرطة ورسيدي عوضات افغانستان دفارة بخير تمام الجلسة سوله به ډیره تنګی راځي موږ د سوله غوښتن کې تر ورځ د قیامت به دغه خبره کوو خدای مهربانه دی ان شاء الله چې دغه خبره به موږ تطبیق واړو دی ولس غږ دی ملت غږ همدغه غږ دی چې صرف سوله راشي او سره یوځای شي او کوم درخواست چې طالبان کوي هغه سره دی موافقه وکړي امریکایان باید ووځي د افغانستان افغانستان کې باید سوله راشي موږ ډېر په بد حالات کې موږ ټول را تښتېدلي یو د خپل ولسوالۍ نه ولسوالۍ مو سکوت شوي دي او ولسوالۍ په پکتیا کې سکوت شوي دي د طالبانو په ولکه کې دي